الرحیم د پښتو شعر او یا لنډۍ څنګه ډیزاین کولی شو. ګرانو دوستانو، زه نن تاسو ته بله ویډیو در ښکاره کومه چې په هغه کې تاسو ټول وکولی شئ چې په خپله شعر، لنډۍ، متل یا بل کوم مطلب چې تاسو وغواړئ ډیزاین کړئ، هغه ډیزاین کړئ په خپله. ډېره یوه اسانه طریقه دوستانو چې تاسو ټول کولی شئ او ټول پروګرامونه ډېر اسان استعمالیږي او تاسو کیدای شي هغه ته لاسرسی ټول ولرئ. نو هغه په دې طریقه کېږي چې لومړی موږ یو پاور پوینټ پروګرام ته ضرورت لرو. د پاور پوینټ پروګرام خو یو پروګرام دی چې کمپیوټرونو کې اکثر کمپیوټرونو کې شته دی او طریقه هم اسانه طریقه ده. دوهم د پینټ پروګرام د هم ضرورت لرو دوستانو چې دا هم ورته ضرورت دی. دریم ښکلی انځور نه مطلب دغه دی چې تاسو هر وخت په ګوګل یا نورو پاڼو کې کوم ښایسته ښکلي انځورونه پیدا کوئ او یو کیدای شي بل انځور هغه پاسه باندې لیکل وکئ، نو هغه انځور در سره په کمپیوټر کې هر وخت ساتئ، یو فولډر ورته جوړ کړئ، په هغه کې ځانګړي ځای ورته جوړ کړئ، په هغه کې ځانګړي عکسونه ساتئ چې کله تاسو ورته ضرورت پیدا شو هغه باندې پاسه لیکل وکړئ. څلورم پښتو لنډۍ او یا شعر خپل مطلب هغه مطلب چې تاسو وغواړئ ډیزاین کړئ هغه در سره تیار آماده ولرئ، یا په وورډ پروګرام کې در سره آماده وي سوي، یا کومې ویبپاڼې نه راواخلئ یا د فیسبوک نه راواخلئ، خو تاسو یې ډیزاین کړئ چې هر وخت در سره وي دوستانو. نو راځو دوستانو شروع کوو د شعر د یوې لنډۍ د ډیزاین په لور. زه به یوه لنډۍ درته ډیزاین کړم، تاسو دوستانو ټول کولی شئ چې هغه طریقه باندې خپل ټول هغه مطالب ډیزاین کړئ یوه اسانه طریقه. دوستانو لومړی به پاور پوینټ پروګرام خلاص کړو. دغه د پاور پوینټ پروګرام دی 2009 ماډل چې زما سره په کمپیوټر کې دی. تاسو کولی شئ چې هر پروګرام ولرئ هغه طریقه باندې لاړ شئ او استعمال به کړئ. ما سره 2009 دی، نو زه د 2009 طریقه تاسو ته ښکاره کوم دوستانو. نو یو انځور ته ضرورت دی دوستانو، دغه به زه ښکته کړم. ماسې یو انځور شته دی دوستانو دلته کې په دې ډیسکټاپ سکرین باندې، دغه یو انځور دی دوستانو. دغه زه غواړم را کاپي کړم. دغه چې زه را کاپي کړم را به یې وړم دوستانو، دلته کې به یې پیسټ کړم. چې کله مې پیسټ کړو دوستانو دغه ده دوستانو، دغه انځور دلته پیسټ شو. دغه انځور دلته شو دوستانو. غواړئ دغه انځور لوی کړم یا وړ کړمه، خو وړکی کوئ مه، که لوی مو کو ښه دی، خو ډېر لوی هم نه چې څومره ورباندې ضرورت وي هغومره لوی کړئ دوستانو. دلته کې په دې هر کونج کې هر ځای کې د لویولو یا د زوم کولو علامې لري. تاسو کولی شئ داسې لوی هم کړئ او وړکی هم کړئ دوستانو، خو خیر موږ دومره لوی ته ضرورت نه لرو. هغه تاسې اړه لري چې تاسې لوی شی ډیزاین کوئ، وړ شی ډیزاین کوئ، هغه څومره چې تاسو غواړئ. دغه انځور دی دوستانو. غواړئ د انځور ته ګرد چاپېره یو چوکاټ هم ورکړئ دوستانو چې ښکلا یې ډېره شي. دا خو چوکاټ لري، دا ما مخکې جوړ کړی و. تاسې غواړئ داسې انځور وي چې هغه چوکاټ نه لري، هغه ته یو چوکاټ ورکړئ. نو دې انځور باندې 2 ځلې د ماوس علامه کلیکه کړئ. کله مې 2 ځلې ورباندې کلیک کړو د 2009 او 2010 پروګرامونو کې چې دي دوستانو دغه د چوکاټ علامې د انځور د پاس دلته کې راځي. نو دوستانو تاسې که هر علامه باندې کلیک راځئ دلته تغیرات راځي د کمپیوټر د انځور سره. ګورئ دوستانو هر یو کې تغیرات راځي. نو موږ ورته ساده چوکاټ خوښ کړو دوستانو، دغه چوکاټ ورته خوښ کړو. که دلته غواړئ نور چوکاټ هم واخلئ دوستانو، دغه علامه ووهئ داسې وي چې دلته نور هم شته دی، ښه ډېر چوکاټونه دي، خو کوم یو چې تاسو خوښ وو هغه انتخاب کړئ. نو موږ دا یو دنه ورته انتخاب کړو دوستانو. اوس غواړو دې باندې پاس لیکل وکړو دوستانو. نو مهمه د لیکلو طریقه ده. لیکل به څنګه کوو دوستانو؟ یو ساده لیکل چې تاسو ټول کولی شئ هغه لیکل وکړئ، یا کیدای شي تاسو کوم پروجیکټ جوړ کړئ دوستانو هغه رقم ته لیکل دلته هم کولی شئ. په پښتو کوئ یا په انګلیسي کوئ، هره ژبه باندې تاسو غواړئ. نو موږ به راشو پښتو باندې به یو لنډۍ دوستانو دلته ولیکو، موږ لنډۍ ډیزاین کوو. نو دغه انزرټ مینو ته به ولاړ شو دوستانو. انزرټ مینو مو چې کله ووهله نو دلته به ښکته راشو، ښي طرف ته به راشو دوستانو. دلته کې د ای علامه ده، ای معنی وورډ آرټ. په دې کې د لیکلو ډولونه دي چې کوم رنګ باندې لیکل تاسو غواړئ دلته وکړئ دوستانو. نو موږ غواړو چې کوم رنګ دلته انتخاب کړو دوستانو. هر رنګ چې تاسو غوښتل د انځور سره ښایسته ښکارېدلو او لږ تیز ښکارېدو چې دوستانو ورباندې په اسانه پوه شي، نو موږ به سپین رنګ ورته انتخاب کړو دوستانو. دغه دوستانو سپین رنګ ورته انتخاب کړو. غواړئ د سپین رنګ، دا خو اوس انګلیسي رنګ دی، دې باندې پښتو لیکل وکړو دوستانو. هغه څنګه کېږي؟ هغه دغه به کمپیوټر پښتو ته لومړی واړوئ د پښتو ژبې ته، نو دلته کې به لیکل شروع کړئ. دغه رنګ کې دوستانو دې په ځای پښتو لیکل شروع کړئ. نو موږ غواړو چې یوه لنډۍ درته ولیکم دوستانو، بیا به ورو ورو پر مخ ځو. نو لنډۍ په دې شان ته دی دوستانو. توره به نه کړي توره به نه کړي نو به څه کړي؟
چې یې شیدې د پښتنې رودلې دینه. دوستانو دغه یوه لنډۍ ده. تاسو کولی شئ د هر مطلب دې شانته ولیکئ. خیر مو لنډۍ ولیکله دوستانو. نو دغه دوستانو دا لیکل شول. غواړئ دغه لیکل دوستانو د پاس لیکه لږه وړه ده، د کوزه لیکه لږه لویه ده. دغه د لنډۍ شکل برابر ده دوستانو، خو کله کېدای شي تاسو یو شعر ولیکئ چې ټول لیکې سره برابر وي، بیا ډېر ښایسته ښکاري دوستانو. نو تاسو به څنګه کوئ؟ دلته به کلیک کوئ، هر توری چې تاسو اوږدوئ د په کیبورډ کې شیفټ او انډرسکور علامه باندې شیفټ باندې ګوته کېږدئ او انډرسکور داسې ورو ورو وهئ، هغه لویېږي دوستانو. کوم توری چې تاسو غواړئ لوی کړئ هغه لویوی شئ دوستانو، تر څو ورسره ښایسته راشي. او بل طریقه دوستانو، که تاسو کمپیوټر کې تیار نورې لیک بڼې ولرئ چې دغه کومې ښایسته لیکنې د پښتو دي د ویبپاڼو نه یې ډاونلوډ کولی شئ، هغه که تاسو ولرئ، هغه هر بڼه چې تاسو ورته انتخابوئ، تاسو کولی شئ چې یوه بڼه ورته انتخاب کړئ او هغه بڼه باندې لیکل وکړئ دوستانو. دغه اوس برابر شو، پاس لیک او کوزه لیک راسره برابر شو دوستانو. که غواړئ دوستانو دا یو شعر وي چې هغه 10 کړۍ ولري، خو تاسو بیا وړه کېدای شي دغه لنډۍ وړه ولیکئ، هغه به څنګه کوئ؟ نو دغه لنډۍ به یو ځل ټوله انتخاب کړئ دوستانو. چې ټوله مو انتخاب کړه دوستانو، را به شئ هوم، دلته هوم مینو ته، هوم مینو مې چې راخلاص کړه دوستانو، ښي طرف ته به راشئ دوستانو. دغه لومړی چې دی فانټ دی دوستانو، دلته کې لیک بڼې دي چې تاسو سره که کومې لیک بڼې نور وړاندې وي هغه تاسو دلته بدلوئ را بدلوی شئ. هره لیکنه چې تاسو ورته خوښه وي هغه کولی شئ دلته دوستانو. نو موږ خیر هره لیکه چې تاسو سره په کمپیوټر کې تیاره وي هغه کولی شئ. زه به دا یو ورته انتخاب کړم چې دلته ما سره شته دی. او غواړم د ډیزاین د انځور لیکل چې دي، د لیکل یا واړه کړم یا لوی کړم دوستانو. چې کومې ورته تاسو راوړئ هغه 18 اندازه دومره دی، د 20 اندازه دومره دی، د 24. خو که شعر وي هغه وړ ولیکئ، که لنډۍ وي غټې ولیکئ، که بل مطلب وي چې څومره یې تاسو خوښ هغه کولی شئ دوستانو. خو موږ به ورته دغه لنډۍ 54 کړو، 54 لوی لږ غټ راځي. دا لیکل به د پاس لیکه به لکه نور هم لویه کړو دې وجه باندې چې کوز لیکل ترېنه لوی دي نو ښایسته وبرېښي. دا په دې ډول شول دوستانو. دغه اوس یوه لنډۍ شوه دوستانو، لنډۍ مو ولیکله د انځور په وړاندې. او غواړئ چې دغه اوس انځور ته بدله کړئ دوستانو. دغه مو ولیکله، دلته خو اوس یوازې لیکلو بڼه شوه، غواړئ دغه انځور ته بدله کړو. نو هغه څنګه کولی شو دوستانو؟ هغه ډېره اسانه طریقه دی. هغه په کیبورډ کې دوستانو CTRL د کنټرول او A، کنټرول او A چې ووایو دوستانو دغسې انتخابېږي. کنټرول A چې ووهئ دوستانو دغه به انتخاب شي، معنا سلیکټ به شي، سلیکټ آل معنا ورکوي. کنټرول A چې دی، کنټرول A سلیکټ آل معنا ټول انتخابېږي. چې کله مو دغه ټول انتخاب کړو دوستانو، نو ماوس ښي لور د ماوس کې چې د ښي لور دی دې باندې کلیک کوئ. نو دغه مینو چې راخلاصه شوه دلته به دوستانو کاپي ورته ووایئ. کاپي مې چې وویله دا به کاپي کوئ دوستانو. لاړ به شئ اوس پینټ پروګرام ته. ما درته ویلي چې پینټ پروګرام هم ضرورت دی. نو اوس به پینټ پروګرام راخلاص کړو. د پینټ پروګرام چې راخلاص کړو دوستانو، دغه به دلته پیسټ کړو. په مینو کې دی دوستانو، هم مینو ته چې لاړ شئ دلته پیسټ لیکلي دي، او ځینو کې پروګرامونو کېدای شي بل ډول وي، خو چې کوم ځای کې پیسټ وو هغه به ووهئ دوستانو. نو موږ پیسټ ووهلو، لږ انتظار وباسو دوستانو. دغه راخلاصه شو، د انځور په پینټ پروګرام کې پیسټ شو. خو دا انځور چې دلته پیسټ شو دوستانو، کېدای شي ځینې پروګرام د پینټ پروګرام شاته پرده لویه وي، هغه پرده وړاندې نه وړاندې وړه څومره چې وړه کوي هومره ښه وي، انځور ورسره چوکاټ کې برابر راځي. نو غواړئ دغه دلته سیو شو دوستانو، دا اوس انځور شو. غواړئ دغه سیو کړئ په دې سکرین باندې یا په ډیسکټاپ باندې. موږ به د ډیسکټاپ باندې سیو کړو، ورته ولیکو لنډۍ په نوم، لنډۍ ټیسټ. دا اوس دوستانو ښکته یوسو وګورو چې سیو شوی دی که نه دوستانو، انځور درنه جوړ شوی که نه. دغه دوستانو دلته ته به اوس وګورو، دا به لوی کړو په ډیسکټاپ باندې. دغه دوستانو دغه لنډۍ ترېنه جوړه شوه د انځور نه. نو تاسو کولی شئ دغه لنډۍ اوس په فیسبوک باندې هم خپره کړئ، او یا نورو ویبپاڼو باندې څوک دوستان ویبپاڼې هم لري کېدای شي ورته هغه کې، یا غواړئ چې بل څه مطلب ولیکئ غواړئ دوستانو سره شریک کړئ، نو هغه په دې طریقه باندې کېږي دوستانو. نو دغه یوه اسانه طریقه ده، دغه مې تاسو سره شریکه کړه دوستانو. زه فوټوشاپ پروګرام هم استعمالوم، هغه لږ ډېر دوستانو
ما چې نور ډیزاینونه کړي دي هغه مې په فوټوشاپ باندې کړي، خو دا د پاور پوینټ له لارې چې یو اسان لار ده تاسو سره مې شریکه کړه. هیله ده چې تاسو ټولو مشکل حل شوي وي او ورباندې پوره پوه شوي وئ. که څه ستونزه وه دوستانو بیا به ورو ورو نورو ویډیوګانو کې هغه ستونزه هم در سره حل کړم. تاسو که کوم مشکل لرئ ما سره تماس کیدای شئ، اسانه طریقه باندې زه نور هم در سره مرسته کولی شم. هیله ده چې تاسو ټول خوښ شوي یو، که څه ستونزه پکې وه دوستانو هغې بخښنه غواړم. نور له خیره بیا به راتلونکي کې د نورو ویډیوګانو په تمه به وو چې هغه هم وړاندې کړم تاسو ته، چې تر څو تاسو ټول وکولی شئ چې په پوره ډول خپله په خپلو لاسو ډیزاین جوړ کړئ. له توجه څخه مننه. هیله ده چې روغ جوړ اوسئ. په درنښت.